السلام علیکم د نیوز قدر منو کتم کوله څنګه تاسو ته معلومه ده پښتو ادب په زرګونه کاله تاریخ لري پښتو ادب په خاص توګه د امیر کروړ بابا دغه نظم نو شروع کیږي کوم چې هغه په یو زر یو کم سل ختم کې لیکلی دی زه یم زمری پر دې نړۍ لما عقل نشته دا د پښتو اولنۍ دوره ده بیا په دې پسې دویمه دوره شروع کیږي کومه چې د پیر روښان نه شروع شوې ده او هغې ته روښاني دوره وایي خون دروازه هم د دغه دورې سړی دی بیا په هغې پسې درېیمه دوره ده درېیمې دورې ته د خوشحال خان دوره هم وایي زرین دور ورته هم ویلی کیږي نن در سره د دغه زرین دور وروستنی شاعر د چا شاعري چې مختلف رنګونه لري په چا چې درېیمه دوره ختمیږي همدغه هستی در سره معرفي کول غواړم حافظ الپوری د سوات سیمې سره تعلق لرونکی لوی څېړنکار تاریخدان دانشور نا نظره چې هغوی د حافظ الپوری باباجي په هکله څه رایې لري ډېر مننه دا مو ډېر ښه وکړو چې د غږ سره ملګري شوې نو اوس له کار کوئ هغه ډېر اخلاصمند ملګري دي زه هم د هغو سره مرستیال یم تاسو خبره د حافظ بابا وکړه نو حافظ بابا خو یو ډېر لوی سړی دی او بیا د هغه یو شعر دوه داسې دي چې هغه یې نړۍ نړۍ ته هغه رسولی دی اگر چې هغه د هغه د ګیلې او د مانې خو حافظ صاحب چې دغه ګیله مانا کړې ده چې بس په جاړه کې چا نه دی پېژندلی او قدر نشي د حافظ په الپوری کې نو دا یوازې د حافظ بابا مسله نه ده دا زموږ د سپېرې خاورې د هر ادیب او د هر شاعر او د هر پنکار او د هر هنرمن چې زموږ خو پن خوښ نه دی پن و خوښ دی پنکار مو بدې شي هغه که په هر څه کې دی زموږ سره ډېر ځلېدونکي ستوري دي په هر هر کار کې که تاسو آرت والی مصویري والی ډرنګ والی شاعري والی ادب والی ارکیالوجي لکه ډېر شی دی نو زموږ سره په هر میدان کې دي او ټول ګیلهمن دي او ګیلهمن یې دا څه کوي چې لوی اجمل خټک اوس یو څو کاله وشو چې دا میډیا ازاده شوه نو موږ ولا غاړه غاړه یې ورکړه د هغه له موږ لاس نه ورکوو دې هرې نه نو حافظ صاحب که په هغه وخت کې دا خبره کړې ده نو خو ګیله ده ما ته خو د هغو دا دغه کاوه چې هغه تاسو سره به زه خبره وکړم ما پې بیا څه لیکلي وو زه الپورې ته درغلم دا سنسد تر نو ولې د بهاتر پورې خبره ده نو زه وړاندې کسم چې په حافظ صاحب ته مې فکر شو او قندی ساده ده مردان نه په هغه وخت کې و ته په هغه دوه قسطه ما په کې چاپ کو بیا دا کار خو شو د هغې ثبوت لپاره هغه رسالې هم موجودې دي او زما یو کتاب دی د سوات ګلونه نو په هغې کې موږ حافظ صاحب ځای کړو چې یاره ورک نه شي بیا هغه خلکو پټ کړو په خپل نوم یې بیا چاپ کو بیا چاپ کو بیا چاپ کو هر اوس سترګې نه شرمېدې بیا منت کوو چې د خدای لپاره موږ معاف کوو دا او کوو دا نو موږ دوه درې پېرې حافظ بابا قبر له مشاعرې نه درلو ما هغه وخت کې پټوال ویستو چې لا اوازه وه چې لیوانو پیر صاحب دا قبر جوړی خو لا جوړ کړی نه و نه یو پیر هغې کې پټوان بیا چې حافظ صاحب جوړ کړو اسان یې پرې لیکلی نو ما په اسان باندې هم بحث کړی په حافظ کې چې دا اسان غلط دی حافظ صاحب دا دی نه ځکه د هغه په کتاب کې دننه هغې ته چې موږ د نننۍ شهادت ګواهي وایو هغه په کې ده هغه د هغه خلکو ذکر کړی چې د هغه په مخ کې هغه ژوندي او هغه واقعیت شوي دي نو حافظ صاحب به د هغې نه وروسته والو مخکې خو به یې نه الو خو دا ده چې دا حافظ صاحب چې کومه مرتبه ده کوم د هغه لکه لوی ده په شاعرانه مقام کې هم او په اخلاقي مقام کې هم په عالم په حیثیت ته عالم و ته وګوره هغه په هغه وخت کې خپل زوی دا چې تاسو مخکې ما ته وویلی نو ما به ورته مازغه تیار کړي او څه به مې کتلي وو اوس که د ځینې سیزونو کې څه ګډوډ کېږم نو بخښنه به د هغې غواړم خو لکه یو شعر ما ته دا یاد و چې هغه وخت کې هغه خپل زوی دیوبند ته سبق لرېږل دی چې اولیا راولی خاونده په حیات زما کې پس له مرګه م مغموم د خاک په سلي راشي نو دی هغه خپل زوی اولیا یادی چې یاره که هغه کور نیشي او که وروسته بیا خبر شي نو که راشي زه به له خاورو سلی یم مړه به یم که نه نو د ده په کلام کې هغه خبرې دي چې که موږ هغه راوسپړو نو د هغې نه د شانګلې د هغه وخت د علم پن سره سره د هغه ځای د سماجي ژوند موږ سره تته غوندې یا لږه یا ډېره خو موږ د هغې څو کرخه خاکره ښکلی شو ځکه
چې د دې یو جنه صفت کې داګه ما ډېر سي او تاسو په شانګل کوکو خو هیڅ چاره ته داګه سوونه وي اوس مې وکړو دیو نه دا بل نه دا بل نه د هاشم د پوار ذکر وکړي او دې داګه پوار جنه چې دې چې اوس داګه نوم دې او کاپي سه بدل کړی دی خو هاشم خو به ښکار دی چې په هاشم باندې پوار جنه غیرت کړی دی د پوار پاره کې تعریف او صفت کړی دی نو ما ډېر معلومات وکړل چې دا پواړه د کوم ځای ده د هاشم د کوم ځای ده واقعیت د کوم ځای دی خو لکه چا سره پرې معلومات نه و نو زما په نیز په دا اپیس به په کلام کې دا شی بلټول غواړي لکه اپیس صاحب هغه و چې کناوې پخپو وې وزه خو چې ورته تلم هلته چینار وو لږ کلی د الپورې دی خوا د الپورې له زله نه وه که نه دا شانګله نه دې خوا څه دفترې مفتر نه وو خو اسکوډو پورې دې خوا دا ټول شی شړو نه دې خوا هغوی ما ته خبره کړه چې دا ځای تنګی باید او اپی صاحب ته کناوې یا پنې پخپو وې هغې ته وړې وې نو کناوې خو به نه وي ځکه غر دی خو پنې به وې نو هغه وایي چې دې اپی صاحب دې تنګوړي ته لاس ونیو که نه ویتیزی تندی غوره کوا ده هر سوا براشی ده هر وچوال گرمی سوا کنه و ایتو کوتا تنگولی استا ده بیا تانا او زو بخیج نو وی آخر کوی ما سر چی تلیو وی چه داد اغا ده تنگه چه اغا وچه ده بیا نه را بایدله و پیره بکی ده خبر آخر کورا تا اکرا پا مالی کلی ده چه پی سبت ده کابل امیر وی چه تا دل تراشد قدردان سره شعرونه ته رسېدلو دا د هغه د مقبولیت یو بل ثبوت دی چې افغانستان ته د هغه شاعري رسېدلو په خوږ جیبې او په عالم پازل شاعر باندې مشهور و نو وایي پیس بابا روان شو خو دې چې ته نو د شانګلې د سر له چې راغی نو په دغه ځای کې یو شعر دی له ما نه بګړ ورک شي چې لکه مطلب یې دا و چې بیا به خلک وایي چې پیس په شاهانو ګرځېده او په دې ګرځېده یوه وایي نه ځم نو وایي دا ځای تږی و نو په دې ماچار کې ظریف نومې سړی و ما د هغه ذکر کړی دی وایي هغه ته یې غږ وکړو چې یا ظریفه شوملې راوړه نو هغه ول هغه شوملې څه کوي چې هغه اوبه هم نه دي ورکړي نو شی به له ما نه هېر شي خو شی داسې جوړېږي چې ته به تږی نه چې د ماچار د ظریف نه شوملې غواړي ما هم په داسې شکل له ما خیال له لیکلی او اپیس به اپیس خپل کلام موزون کړی یا جوړ کړی یا غوره کړی دی که نه نو راځئ چې دا ټول لیکونه هم کېدو او د بابا کتاب هم کېدو د ټولو نه غوره اخذلیکه او ماخذ چې دی یا سورسو هغه د بابا خپل کتاب دی بیا د بابا خپله چاپیرچل معاشره د سوسایټي ده ډېرو خلکو ته به د بابا د شاتوته پورې او دا بله بشامه پورې ده چې قیصره پورې د خلکو ته به دا خبرې یادي څوک په یوه خبره وکړي څوک په دوو کې د مونږ نیکه وي یا په حجره کې سړي وي یا په جمعه دا ټوله میډیا مونږ داسې راغونډو ګوره په کومه میډیا کې چې ته په عوامي میډیا له زور ور نه کړې ته میډیا چلولی نه شي که میډیا یوازې د کتاب نه او د انکر پرسن نه نه جوړېږي د میډیا بنیاد چې کوم دی دا زموږ د پوک نه شوی دی دا موږ د پوک نه کو پیس بابا خدای چې د هغه شاعري روحاني شاعري چې خلک د تصوف وایي وایي دونه پورې ما په رحمان بابا په دربار کې په مشاعره کې یو سړي اورېدو نظم وکړه نثر وایي چې رحمان بابا لو کړ دی او پیس یې پسې وږې ټول کړ دی صحیح شو نو د ده شاعري د معرفت شاعري چې موږ څه ته وایي د تصوف شاعري چې څه ته وایي اخلاقي شاعري چې څه ته وایي د خدای د رسول د حمد او د مناجات او د نعت شریف او د دې شاعري چې څه ته وایي چړه پاکي روحاني دنیا ده خو په دا یوه خبره زلمیه یا ساته چې یو سړی د معاشره کې اوسي دی د هډوکو او د غوښې جوړ دی نو دی یوازې دغې ته نه نه دی په معاشره کې هم ټکونه کوي بلکل دی د خپلې معاشرې نه که نه یې خبر نو زموږ د ښې او د بدې دواړو نه دی نو د اپیس بابا کلام به په دوه حصو کې منګالو زه به مینه هم کړي دې پورې نه چې وایي اپیس صاحب خپل شاګرد ونه کړو روکم دا خبره اوس ورو ما ته علي عمره خو چې پرون د ټلیفون کړی وایي چې روکم یې ولیکل چې ما له پلانې جانې وغواړه روکم چې ولیکل شی ځان له خوښ شو نو اپیس بابا ته خپه شو نو وایي چې خیری وکړي نه زه یې د روکم از ځای له بولوم په ټوی دغه ځمکې ما ویستی چې روکم په دې ځای اور واغسته اوسو د الپورې خلک راسره نو وایي چې سوال که د اپیس په درګاه د رب قبلېږي نو اور وهلی چوک دی چې روکم کې بیا شین نه شي
لکه اپیز بابا چو غربان هغه سن غربان خو یو ځای نه دی غربان خو لویه شی دی نو زما مطلب دا دی چې زموږ نه دغه دول چې دا یو پول دی د زور دول او د ناپول دی تو سوچ وکړه که نه د حمید بابا ترې رسخت کړه علي خان ترې رسخت کړه بیا دې خوا چې راځي نو زما زور په سوات او په ملکن ډیویژن دی په ملکن ډیویژن کې څوک واړو د دې سر چې تللی اولی د رحمان بابا نه چې سیدو بابا د هغه په دربار کې چیلې ویسي دی وایي چې زه دا سیدو بابا د بزرګي چې موندې وای دا د رحمان بابا نه موندې وه ځکه خو هغه وایي او دې کې به باز به پکې کول غواړي سیدو بابا قول دی وایي لیکلی څه دا نه چې زه یې جوړوم وایي که د خدای د کلام نه علاوه په بل شي مونځ کېدی نو ما به په مانځه کې د رحمان بابا کلام دی څومره غټه مرتبه بالکل نو اوس د رحمان بابا د سیدو بابا په تعلق بس کول غواړي یوه نو موږ چې سیدو بابا ته رارسو نو د سیدو بابا نه لاړ شه قبلې طرف ته ځې نو ته به عبدالعظیم ته په هغه ځان ورسې اوس د سیدو بابا نه لاړ شه شانګلې ته پندرخاتو نو سیدو بابا په منځ کې واله او دا واله اوس د دې زمانې د یو بل نه لرې دي دا نه چې سیدو بابا د هغو د وخت دی خو ډېر لرې نه دی سیدو بابا په 1877 کې حق رسی د دې نه داسې وکړه دا 77 تللې که پرېږده وه دا خو نور کلونه پرېږده نو بیا 1800 ونه رسېد د حافظ بابا د دې 1800 په دور کې دی نه زه وایم چې دا اپیزل پورۍ خو یو شعر دی چې اپیزل پورۍ د هر چا بس کړی د سیدو بابا یې نه کړی مطلب دا شو چې سیدو بابا د هغه نه وروسته دی نو څه بس وکړي که نه ولې به یې نه کوو لکه ستاسو دا نظر دی چې دی د 1800 نه د لږ مخکېني دور زه وایم چې د اپیزل پورۍ موږ داسې هغه ته چې 1700 او 1800 ومند اوس دا خو 100 کاله شو پیړۍ ده نه زه په دې نه رضا کېږم نه پرې شتمن کېږم او نه پرې صبرېږم راځئ چې ګوتې ووهو په دې کلونو کې چې هغه کال هم سړی معلوم کړي هغه کال ته زلمی را ونه رسو که نه خو چې 15 کالو لسو ته یې خو را ورسو بالکل په لس 15 کاله کیس تم در نه لویږي دا حافظ بابا په خپل کلام کې د احمد شاه ابدالي خبره کړې ده د هغه خلاف چې د هغه د زوی تیمورشاه پریز احمد شاه بابا زما هغه کتاب بولولې په د تیمورشاه خلاف پیز الله خان بغاوت وکړو د کابل نه پېښور ته راوتغه دلته پرې حمله وشو او مړې کړو نو حافظ بابا د هغه ذکر کړی چې د نهنګ د کرلي د نهنګ سکله توان چې شعر ما نه لېږي نو هغوی پیز الله چې دا چل کو دا به اوسر نه کېده نو د تیمورشاه بابا د احمدشاه بابا د زوی تیمورشاه د هغه ذکر کوي د حافظ الپورۍ د کورنۍ د یو غړي نه نظر اخلو چې هغوی د حافظ بابا په حقله سرای لري نوم باره کې خو د هغې کتابونو کې چې کوم نوم مشهور دی پښتو کتابونو کې هم پورې چې کوم چلیږي هغه معظم خان ده چونکې هغې دغه شعر ما تاسو ته وویل که نه د هغې مطابق دوی ورته نوم ورکړی چې دا معظم خان دی خو موږ چې مشرانو نه کم دا روان د معظم خان نه د عبدالصمد دی زموږ دا پیړۍ چې دا اومه پیړۍ روانه ده شپږ پیړۍ زموږ نه مخکې دي اومه پیړۍ زموږ ده حافظ صاحب خپل کلی اشنغر او مندن زموږ نسب دی حافظ صاحب په خپل لاسو باندې قرآن مجید هم لیکلی دی کوم تاسو ولیده قرآن مجید کې خو چې څه اومه تاسو ته وښوده که نه په قرآن مجید اولنۍ صفحه باندې هغې یو وصیت لیکلی دی په فارسی باندې چې دا قرآن شریف ما خپل دوه زامنو محمد اولیا او محمد وصال ته وقف کړو دویمه خبره موږ الپورۍ چې دی اوس الپورۍ وایو نو هغه وخت کې دا الپوري نه و هلفوري نو دغه خبره پکې بل په قرآن شریف په اولنۍ صفحه باندې یو لفظ لیکلی شوی دی یا کبی کج کم کاغذ باندې چې دا لفظ ولیکلی شي یا کبی کج هغه کاغذ ته چینجه یا وینه څه نږدې نه شي راتلی هغه نه شي خوړی او نور قرآن شریف چې دی په دې کې د الله نوم چېرته هم راغلی دی دا د سونو په اوبه باندې لیکلی شوی دی قرآن شریف آیتونه څومره دي دا ټول د سونو په اوبه باندې لیکلی شوی دی قرآن شریف درې ځایونه داسې دي چې هغه ښکلې ډیزاین سره لیکلي دي یو سوره فاتحه اولنۍ صفحه او سوره الف لام میم اولنۍ چې کوم صفحه ده دغه سوره صاد او سوره کاف ها یا عین صاد دا سوره مریم دا په ښکلې ډیزاین سره لیکلي دي
او قران شریف کې دا د پاو د پاره د نیمه سپاره د پاره د سپاره د شروع کولو د پاره خصوصي علامات استعمال شوي دي دا د قران شریف کې ولید اخر کې ما کا وصیت لیکل د کم شي پاول کې لیکل د قران مجید کې سب څلور سپارو ترجمه لیکل شوی دا د غین رستو بیا ترجمه نشته دي نه دا معلومات مو چې مشران نو اوریدل دي چې بیا فس بیا وفات شوی دا یا بیمار شوی دا یا نظر کم شوی دا د غین رستو بیا د ترجمه نه لیکل دا زمان دو زمان یو نوم محمد اولیا او یو نوم محمد وصال او یو زجو هغه خور وله او د بل زی پاولاد کې مونږ محمد اولیا نور عام طور را مشهور ده چې دا د لور د نسب د لور نه نه دا د زونه دا غو زامن دي تاسو قران شریف کې پخپل ولید چې دا قران شریف مخپل دو زامن محمد اولیا او محمد وصال ته وقف کو د زمو شاملې د یو نوموړي شاعر نقيب احمد پترت سید نو نظر اخلو چې هغه د حافظ بابا په حق له څه نظر لري حافظ ال پوری د ضلع شانګلی مرکزی مقام چې کوم دی نو غال پورې دا د ضلع هیډ کوارټر هم دی او مخکنی اهمیت ورته ډېر حاصل دی او د ډېرو علاقو د تلو راتلو لار هم ده تګ راتګ لار هم ده په دې کې لال پورې کې موجوده هیډ کوارټر چې کوم دی د دې نه تقریبا یو نیم کیلومیټر کته د لال پورې لوی کلی دی حافظ لال پورې هم په دغه کلی کې په دغه کلی کې او د دې کلی د سړک د لاندې که تاسو تللی نو مزار تقریبا تقریبا یو منټ یو نیم منټ په فاصله دی دغه ځای کې دا حافظ ال پورې مزار دی او ډېر زیات خلک ورته هم راځي او د هغه ډېر کرامات او دغه هم خلک بیانوي چې دغه دي د حافظ ال پورې اهمه خبره چې کوم دا دي ته تاسو تر نورو ټولو خبرې خلکو به کړي چې د هغه د ژوند متعلق ټول عامې خبرې دي او په مختلفو مقالو کې یا په رسالو کې یا په کتابونو کې راغلي دي البته یو خبره پکې ده چې هغه دغه د دیوان متعلق ده چې د هغه دیوان اول څنګه چاپ شو هغه وخت په 1958 کې به تقریبا زه د دیارلسو کالو یا د څوارلسو کالو به وم زه چې زه خپل یو مولي صاحب سره دغه ته راغلی یم نوخار ته او د نوخار د بازار کلان لوی جومات خطیب چې کوم قاضي عبدالسلام صاحب نو د هغه په مخ کې هغه ماته زما په مخ کې دا خبره وکړه چې موږ په بادشاه صاحب پسې لاړو او موږ ورته وویل چې موږ د حافظ ال پورې دیوان چاپ کول غواړو موږ دا چاپ کړو ته په کې موږ سرسه تعاون کولی شو نو هغه دا خو ډېره ښه خبره ده هغه وخت کې چې کوم حاکم ال پوری وو د ال پوری چې حاکم وو هغه وخت کې ال پوری کې تحصیل نه و هغه وخت کې تحصیل په کوټکی کې دلته و په دې دځې کې وو هغه حاکم صاحب ته ټلیفون وکړو چې زما میلمانه دي او هغه درځي په حافظ ال پوری په دیوان پسې او ته حمایت وکړه دا هغه خصوصي کسان بیا په حافظ ال پوری صاحب په نسو پسې راغله د هغه یو نسو و هغه هم قاضي وو ډېر لوی سړی ډېر لوی عالمي دین و په هغه پسې راغی او هغه له دیوان ورکړو بعضې خلک تر اوسه پورې دا ډېره مشهوره خبره ده چې د حافظ ال پوری دیوان نور هم شته خو نور نشته دا کوم چې قاضي عبدالسلام صاحب چاپ کړی دی همدغه دیوان دی نو هغې وویل چې بادشاه صاحب ورپسې سړي ولېږل ال پوری ته او هغه بیا درې ورځې پس راغله ځکه چې لا د شانګلي سړک لا نه ووتې هغه ورځې وې شانګلۍ ته سړک نه و د خوازه خیل نه پس پورې په ګاډي کې سړي راغله او بیا د هغه ځای نه په هغه راغله او درې ورځې پس بیا د ال پوری نه واپس هغه دیوان یوړو قاضي عبدالسلام صاحب ورته ناست او هغه بیا هغه دیوان وړو که تاسو د هغه زوړ دیوان چې ته پیدا کړئ هغه کاپي نو په هغه باندې قاضي صاحب لیکلي هم دي دا واقعه پکې هغه لیکلي هم ده او بیا حافظ صاحب دیوان بیا هغه چاپ شو نو هغه داسې دیوانونه چې پای کې نه غلطیانې وي نه پکې څه دغه وو هغه علمي دغه پکې ټول وو خو وروسته چې بیا چاپ کېږي نو د کتابت د وجې نه غلطیانې پکې هم ډېرې راغلې او دغه پکې سوانح حیات کې هم څه دغه راغی او د حافظ ال پوری متعلق مشهوره خبره دا ده چې هغه دننه درې درې نیم سوه کاله تقریبا مخکې دې علاقې ته راغلي دي څلور سوه کالو پورې ځکه چې دلته کې دا اووم نسل چې د خلکو چلیږي اووم اتم نسل چلیږي نو اووم اتم نسل به هم دغه درې نیم سوه کاله څلور سوه کاله جوړیږي چې د هغه دلته کې شوي او چې کوم دا خلک چې کوم د بهر نه راغلي وو نو دلته چې څومره خلک دي ټول له بهر نه راغلي دي دلته یوسفزي یا مندن یا د هغې حلیف قبایل لکه د لزاک والی یا لکه نور داسې قبیلې خټک والی نور والی دا ټول بیر وروستو راغلي دي مخکې دلته کې هغه زاړه فاتحان هم وو دلزاک پکې هم وو هغه خلک بیا هغې د اوس هم شته دلته او بیا خواره واره شو دلته کې یوسفزي مراله او مندن هم راغله او دا خبره ټیک ده چې حافظ صاحب تعلق که هغه د اشنغر نه راغلي بیا به لازمن د مندن سره ځکه چې مندن خیل ټول هلته کې دي او محمد زیري چې دا مندن خیل دي چې لا هغه لهجه پهتې ځکه نه ثابتېږي چې هغه د اشنغر اوسېدونکی نه وو هغه که اشنغر ته تللی نو بیا د دې ځای نه تللی دی
مونږ عام طور باندې د دې کې څوک به سبقونه نه باتل هغه وخت کې نه کالجونه وو نه یونیورسټۍ وې نه سکولونه وو هغه وخت کې داسې ځونه نه وو نو هغه خلک به سبقونه نه ښکته تلل شنغر ته به تلل پېښور ته به تلل بل ځای ته به تلل هندوستان ته به ډېر زیات تلل دیوبند ته به تلل ډابل ته به تلل نو د هغه لهجه یقینا چې بدل شوې نه وه لهجه یې هم هغه سوه وه کومه چې د دې عراقي لهجه ده همغه ده ډېر راته یاد دي خو دوه پکې دغه ډېر ښه شعرونه چې کوم دي نو ستاسو د ذوق او دغه شعرونه دي چې که بهار د سپینې خولې رانه سر غواړي په هغې سودا تلوار کوه دلاله په یو مخ کې هم اور دی هم اوبه دي او دواړه زیست کا په یو ځای کې بې جداله.